ګران ملګرو کریم داچا صاحب یو خصوصي او ډیر په زړه پورې یو غزل دی او دا ما تقریبا ډیر مخکې اورېدلی و نو هغه ما دوی ته وي نو دوی هغه تاسو سره ډالۍ کوي. خو ګرانو ملګرو دا غزل تاسو په غور باندې واورئ په سوچ باندې وګورئ چې په دې کې کریم داچا کریم صاحب خپل خیالات د مور ابۍ دپاره څه څه ویلي دي. جی کریم داچا صاحب، دا نظم دی تقریبا 2008 یا 2009 کې چې ما لیکلی و او په ټول ناول دا په ډیور ریډیو باندې شو. ډیور ریډیو چې کوم سټیشن وو؟ ډیور ریډیو سټیشن چې کوم هاي هغه داسې دی چې نظم دی د مور په نوم باندې موجوده مور. جی سلام سلام درته کوم مورې، زه دې هر وخت یادوم مورې. سلام سلام درته کوم مورې، زه دې هر وخت یادوم مورې. ستا مرتبه او لوی عظمت ته سلام. ستا مرتبه او لوی عظمت ته سلام. ستا دې رښتینی محبت ته سلام. ستا دې رښتینی محبت ته سلام. ستا په نامه کې رب عزت خیر دی چې ستا په خو کې جنت خیر دی. لکه کعبه ویني ایمان تازه شي، داسې مې ستا په لیدو ځان تازه شي. چرته چې غم پسه خبره و چرته چې غم پسه خبره وخورم یا چرته لاره کې ټکر وخورم، خولې له مې نوم په خپله ستا راځي مخته که هر غم بلا راځي. ډېر ډېر ښه ډېر ښه. لکه کعبه ویني ایمان تازه شي، داسې مې ستا په لیدو ځان تازه شي. ستا له بسیار محبتونو کیسې زما د ژوند خو وختونو کیسې، څنګه به هېرې په ژوندون کې مزه، څنګه قبول به ستا بیلتون کې مزه. للی للو د الله سندرې، للی للو د الله سندرې، للی للو د الله سندرې، ستورو سپوږمۍ او خاطرو سندرې. هغه چې ماته ګرځېدل دی خودل، ما چې قدم اخیست تا څومره جړ تا څومره خندل. هغه چې ماته ګرځېدل دی خودل، ما چې قدم اخیست تا څومره خندل. هغه چې ماته ګرځېدل دی خودل، ما چې قدم اخیست تا څومره خندل. غاړه غړې چې بده تاله راتلم، چې څو قدمه به دې خواله راتلم. کما به وی چې زما سر خوږیږي، تا به ویل زما ځیګر خوږیږي. کما به وی چې زما سر خوږیږي، تا به ویل زما ځیګر خوږیږي. کله تندې کله لاسونه قتل، کله تندې کله لاسونه قتل، کله تندې کله لاسونه قتل. پیوز بیرګیو می تاسو مر جړل، پیوز بیرګیو می تاسو مر جړل. او کله چې زما په خندا دې لیدم، ستانه به هم یو شوهر فکر او غم. هغه چې پلار به می غوسه شو راته، څومره په منډه به راتلمه تا ته. تاوی وڑو کې دلا نه پوهیږي، تاوی وڑو کې دلا نه پوهیږي، تاوی وڑو کې دلا نه پوهیږي. نو خو په بادو نه پخ پوهیږي، نو په بادو نه پخ پوهیږي. او زړه چې بکل می خفو مورې، ستانه په پټ نو ښکارا مورې. چې براتلم تا به می مخ ته قتل، زما د زړه د احساسونو لوستل. د زړه خفګان او خوشحالي می مورې، د زړه خفګان او خوشحالي می مورې، تا به لوستل له تندې می مورې. د زړه خفګان او خوشحالي می مورې، تا به لوستل د تندې نه مورې. تندې می مورې. هغه چې زه مسافرې لراتلم، هغه چې زه مسافرې لراتلم. ګرانو ملګرو دا خاص کر مسافر ته ډالۍ ده. هغه چې زه مسافرې لراتلم، پردي وطن ته مزدورې لراتلم. تا راته څومره دعاګانې کړلې، په ما پسې دې ژړاګانې کړلې. خو مورې څه وکړم، مزدور یم که نه، د ژوند له چارو نه مجبور یم که نه. سر د هسپتال وې مورې، بیا هم خبر زما په حال وې مورې. چې په بستر د هسپتال وې مورې، بیا هم خبر زما په حال وې مورې. تا ویل غم ونه کړې ښایې مزه، دا خو په تا پسې خفه یم. تا ویل غم ونه کړې ښایې مزه، دا خو په تا پسې خفه یم. کړی و زما فکر کې نور څه نه و، مورې ستا فکر کې ځان دې هېر کړی و. زما فکر کې نور څه نه و، مورې ستا فکر کې، نور څه نه و، مورې ستا فکر کې. او زه ستا مجرم یم، ملامت یم مورې. خو ډېر بې وسه بې قدرت یم مورې. زما نصیب کې پردیسونه لیکتي، د پردو خلکو خدمتونه لیکتي. زما په ژوند کې پردیسونه لیکتي، د پردو خلکو خدمتونه لیکتي. زما نصیب کې پردیسونه لیکتي، د پردو خلکو خدمتونه لیکتي. یو خوا ته ستا د قدمونو جنت، یو خوا ته ستا د قدمونو جنت. بل خوا مې ژوند لري روزګار ته حاجت. هر څوک ستا خدمت کول غواړم، هر څوک خپې دې ښکلول غواړم. دغه ارمان مې په زړګي پاتې شي، غم مې په زړه لږ ازغي پاتې شي. ډېر ښه، ډېر ښکلی، ډېر مزیدار. شم په زړه ماتې مزدورۍ له روان، ژوندون زما دی امتحان امتحان. او که د ملکونو نه پناه یمه زه، بیا هم ستا کریم دا چایم. که د ملکونو نه پناه یمه زه، خو بیا هم ستا کریم دا چایم. ګرانو ملګرو، تاسو کتل چې دا زموږ سره د خیبر مول د
یو قسم لا د وچی سیمه دا د غي وسیدون کړي او ډیر خاصتا ډیر په زپور شاعر دی نو تاسو د دا شیرونه واوی د ګران ملګرو داسې زمو په دی وچه علاقه کې ډیر خاصتا خاصه ځوانان دي ډیر خولي خولي شاعران دي خو افسوس چې موږ پښتون کام خپل رور عزیز نه حوصله ورکو نه په هغه په سر باندې لاږو ګران ملګرو ستاسو د کمنټس په انتظار باندې به خوشحاله اوسئ چې هر ځای کې الله مو خوشحاله را خاد آباد اوسئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ